السلام نے وہ پروگرام اور کو 23 سال سورا منگا 75 سال تیر شو چی جدا شیو اندرستان 75 سال پخلو یادی کی پینزکم اتیا کالا سورا پینزکم اتیا کالا او منگا پا آغا وقت کی دول اسکرولو دول اسکرولو مسلمانان کو سوزابون ورکاوا که خیری او ماشاءاللہ سبحان اللہ دول اسکرولو مسلمانان ورکاوا او موږ سره د دنیا ظاهری وسایل سره سمو سره سمو سره وو او موږ جدا شوی او تر اوسه پورې چې چا ته تاسو کې وته وای چې موږ کومل اسلام له جدا کړو او په دې کې اسلام په نظر نه راځي مسلمانان په کې شته خو اسلام په کې په نظر نه راځي نو سوې وې زمون ملک لا نابالغ دی 75 سال کې دا بلاجی بلوغ ته ورسېد زمون واړه پیزل لسکاله کې بلوغ ته ورسېد زمون مون په 75 سال کې بلوغ ته ورسېد په 75 سال کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام په 23 سال کې د مکی نه د مدینې نه د سالمې دنیا نقشه بدل کړل د سالمی دنیا نقشه بدل شو او خلق پخپله پخپله اذا جاء نصر الله والفتح رأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا خلق پخپله پخپله را روان دي او نبی علیہ الصلوۃ والسلام په لاس کې لاس کړي د نبی علیہ السلام د پروګرام نه متاثر کیږي مالونه ډیر دي غنی متونم دیر دی عرص چی دی باغ میسیار دی کردی چو عمر پا جرا شو عمر رضی اللہ تعالیٰ نو پا جرا شو او وی فرمائل چی اریگم ددی آیتنا چی قیامت پرد بما تعالیٰ تعالیٰ او فرمائی چی عذاب تم طیبات اکم فی حیاتکم الدنیا چالا رب العزت بما تووئی چی عذاب تم طیبات اکم فی حیاتکم الدنیا تاسو مزی چی دی باٹو اخلاس اکڑے پا دنیا کی مپل مزی اخلاس اکڑی وید دین ایرے گوان ارس بیس بیسیار دی نندرونو آغا ماحول چوڑ دے ہر طرف تا دنیا کی بد امنی را دنیا کی چکم سسٹم خلقو جوڑاو او پخپل عقل باندی پخپل تعلیم باندی او پخپل سوچ باندی پخپل سیاست باندی پخپل پولیٹیکل سائنس باندی پخپل سیوکس باندی پخپل شہریت باندی چه خلقو دنیا ریو سوچ ورکو اب پس سالم دنیا کی نن ناکام ثابت شو سالم دنیا کی نن ناکام ثابت شو آغا دندل دنیا اصل دبا دمدن دنیا اصل دنیا دبی حیائن اصل دا دی مداری سوز مداری دا